جوړ را لکلم کړه د ټوپک د دیش پیلای جوړ را لکلم کړه د ټوپک د دیش پیلای پلار د کنداغ نره ل جوړه ک تختای جوړ را لکلم کړه د ټوپک د دیش پیلای پلار د کنداغ نره ل جوړه ک تختای او دغه کمربندونه دی جوړی شي بستی دغه کمربندونه دی جوړی شي بستی دغه د مرچو خواري دی شي په خنځای او ذهنونه چورک د خلکو ډار کړی تا غي ذهنونه چورک د خلکو ډار کړی تا غي راټیټ چې د مظلوم خو ته زردار کړی تا غي او په مخ چې هر جابر له دلیل سفیډه ورکړي په مخ چې هر جابر له دلیل سفیډه ورکړي په آدم تشدد چې سنگسار کړی تا غي او خپل کام له چې کلاو کړی د ذهنونو دکانونه خپل کام له چې کلاو کړی د ذهنونو دکانونه چې بند مغل خېلو کاروبار کړی تا غي خپل کام له چې کلاو کړی د ذهنونو دکانونه چې بند مغل خېلو کاروبار کړی تا غي او د هوس تنده مې د شپې ما تکړه خو بروسه مې د ډیوې ما تکړه د هوس تنده مې د شپې ما تکړه خو بروسه مې د ډیوې ما تکړه بے سره شې د چا مخ نه کوي بیگا مې خله د آینه ما تکړه د هوس تنده مې د شپې ما تکړه خو بروسه مې د ډیوې ما تکړه بے سره شې د چا مخ نه کوي بیگا مې خله د آینه ما تکړه سم مخامخ راته زمیر ولاړو ما چې تاله د دروازې ما تکړه سم مخامخ راته زمیر ولاړو ما چې تاله د دروازې ما تکړه او چې تنهایی کې خوړل مزه هغه بلا مې پاغې ما تکړه چې تنهایی کې خوړل مزه هغه بلا مې پاغې ما تکړه درمان استاد انتظار روزه مې د سمندر په کنارې ما تکړه او راپسې ولې خاندې یار تصویر عمدہ بسی ہوئی راپس والے خاندیار تصویر عمدہ بسی ہوئی زڑو جامو کے او دکار تصویر عمدہ بسی ہوئی داخل کوائی چی خندا کی تصویر خکلے رازی خوادیرہ کی دل داخل کوائی چی خندا کی تصویر خکلے رازی خوادیرہ کی دا مزار تصویر عمدہ بسی ہوئی او آغا اختر کی چشلی دلی لپٹا پسر کڑی پوران وطن کی دا بہار تصویر عمدہ بسی ہوئی آغا اختر کی چشلی دلی لپٹا پسر کڑی پروان وطن کی دا بہار تصویر عمدہ بسی ہوئی درمانا زو خود خپل درد تشریح کول نشم درمانا زو خود خپل درد تشریح کول نشم خو په ماخام د انتظار تصویر عمدہ بسی ہوئی غازی نادان دغم واما غازی نادان پر پرمایش واندی مطلب جدا کیفیت کی لیکل شوی دی دا شعر مطلب د دې ځای مناسب نه دی خو تاسو پرمایش ته نه چې زهر کدریل گاڑی پاٹلای خدا زهر کدریل گاڑی پاٹلای خدا کومه طریقه د خودکشی خدا ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی ستاسو د پکی باره کې څه خیال دی وزن لسادر او کرسائی خدا زہر قدر ریل گاڑی پاٹلائی خدا کم و طریقہ دو خودکشائی خدا ستاسو دو پکی بارہ کے سے خیال دے وزن لسادر او کرسائی خدا او کم از کم دمخ دے گاوانڈائی خدا مان استا دو غک دا غوالائی خدا کم از کم دمخ دے گاوانڈائی خدا مان استا دو غک دا غوالائی خدا تگی سب اندیز او سرحد نلری انسان استان خو مرغای خدا تگی سب اندیز او سرحد نه لري انسان استان خو مرغای خدا او نه به کوي خلق به عبرت اخلي دا د محبت کیسه ژوندۍ خدا نه به کوي خلق به عبرت اخلي دا د محبت کیسه ژوندۍ خدا خدایا چې شتمن پسې راو ګرځي خدایا د غربت لمن سولوي خدا خدایا چې شتمن پسې راو ګرځي خدایا د غربت لمن سولوي خدا او آیا وایزا د عشق ته بلا او آیا وایزا د عشق ته بلا دم او کو د سر کاغذ ګولای خدا او آیا وایزا د عشق ته بلا دم او کو د سر کاغذ ګولای خدا ته می ټول جهان کې غوړه کړې وي تا پسې درمانه می جبای خدا اخ ما ته یو سو شیرونه بیا دی خو زه بیا هم کوشش کوم چې دا یو سو شیرونه چې لایلا جا د خپل زړه شي لکه زه وای وای زدا سي ته شي لکه زه لا علاج د خپل زړه شي لکه زه وای وای زدا سي ته شي لکه زه مینس کې غیر شي د کعبې او د هغه حق حیران په منځ شي لکه زه مینس کې غیر شي د کعبې او د هغه حق حیران په منځ شي لکه زه
د ماهره طبيبانو مینس کې مرشي د ماهره طبيبانو مینس کې مرشي تش د یار په کتو خوشی لکه زو او زه د خلکو ضرورت شم لکه تو زه د خلکو ضرورت شم لکه تو ته پښته خلکو کې نشي لکه زو زه د خلکو ضرورت شم لکه تو تو او ته پښته خلکو کې نشي لکه زو او ارمانونه دې په خاورو کې د پنشا په مزار د یار واخشي لکه زو او دغه یو څو شعرونه نور دي چې هغه ملګري یو فرمایش کړی دی بیا ستاسو دغه ماما چې هغه ډېر په زور باندې ویلي وو تا الله ته دې ډالۍ وي چې دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه دومره غریب وم چې ګنډلو له ایستنه نه وه او بلا مو د زما کمیس پورې لمنه نه وه غریبي داسې چې ازغی هم په ازغی وباسم قسمت مې داسې چې په ټول کلي کې غنه نه وه څه بلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې وباسل نن مې لیدل د یو مزدور د لا سرمنه نه وه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمه وکړله د ښار کوڅې ټولې پخې وې چېرته ونه نه وه درمانه تللی مې که دې ته هم واپس راغلم په دې خبره چې د مور راته بخنه نه وه او چې خپه نه شي د زړه سره زه معذوره یم تصویر د خپو نه واخله بره زه معذوره یم چې خپه نه شي د زړه سره زه معذوره یم تصویر د خپو نه واخله بره زه معذوره یم او ته هم په ډزو لګېدلې سورې سورې راغاړي زه د کور وره زه معذوره یم ته هم په ډزو لګېدلې سورې سورې راغاړي زه د کور وره زه معذوره یم نور راته نه یم هغه ته ووایه هغه ته ووایا خبر زما په حال څنګه یې د خالی کمرې دیواله څنګه یې خبر زما په حال څنګه یې د خالی کمرې دیواله څنګه یې خود پرسته زه په تا پسې برباد یم حیرانتیا ده ته خوشحاله څنګه یې خود پرسته زه په تا پسې برباد یم حیرانتیا ده ته خوشحاله څنګه یې په ما باندې اغوختي وي اکثر کډه ځکه زه ساتمه مختصر کړه ما باندې اغوختي وي اکثر کړه ځکه زه ساتمه مختصر کړه سر مې ورځ نه کې خوځولی وو کور نه مې پرته وه بیا بهر کړه سر مې ورځ نه کې خوځولی وو کور نه مې پرته وه بیا بهر کړه او زما په حق کې چې خبره مې لالي وکړله زما په حق کې چې خبره مې لالي وکړله نن مې اوله ما کې ټوله زندگی وکړله زمونږ د مینې او د عمر کیسه دومره وه چې هغې واده وکړو مونږ خودکشي زمونږ د مینې او د عمر کیسه دومره ده چې هغې واده وکړو مونږ خودکشي وکړله او زمونږ د مینې او د عمر کیسه دومره وه چې هغې واده وکړو مونږ خودکشي وکړله زه د رواج په دروازه کې خپنی ولې شوم زه د رواج په دروازه کې خپنی ولې شوم ګنینو یاره ما بلا ډېره تادي وکړله زه د رواج په دروازه کې خپنی ولې شوم ګنینو یاره ما بلا ډېره تادي وکړله او ښکلې دې کېناستو په څنګ کې او ته پاسېدلې ښکلې دې کېناستو په څنګ کې او ته پاسېدلې بسم الله هسې دې بې ځایه بزرګي وکړله او ما چې ویني سر کړې ښکته یو سړی راته ډېر د ملامته یو سړی ما چې ویني اخري شعرونه دي ما چې ویني سر کړې ښکته یو سړی راته ډېر د ملامته یو سړی ما د مینې په دولت کړلو شتمن خو ډېر ټیټو لکامته یو سړی ما د مینې په دولت کړلو شتمن خو ډېر ټیټو لکامته یو سړی او د غنمو د دانې مرګونه را بهر کړو له جنته یو سړی د غنمو د دانې مرګونه را بهر کړو له جنته یو سړی هر سړی دې تر مطلب پورې یار را سره او تر حاجت یو سړی هر سړی دې تر مطلب پورې یار را سره او تر حاجت یو سړی او زه له دې وجې نه کله نه پرېږدم چې راضي به په دې پته یو سړی زه له دې وجې نه کله نه پرېږدم چې راضي به په دې پته یو سړی بیا ناوخته کار نه راغلو درمان بیوادی دی کړ غربت یو سړی